بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي کلاس 12 بایولوژي دا. په دې کې یو ټاپک دی نیچر اف بیهیویر، چې زموږ سره کوم بیهیویر دی لیوینګ ارګانیزم دی، هغه د یو چینجز اگینست خپل کردار شو کوي یا چې دی څه ایکشن شو کوي اگینست سټیمولس کوم چینجز چې راځي نو هغه زموږ سره بیهیویر دی. خو اوس د دې بیهیویر نیچر چې دی دا څنګه دی، دا به څه قسمه وي. نو په دې کې موږ یو ټاپک کوو بیهیویر اینډ سټیمولای. یو لیوینګ ارګانیزم دی هغه څه ریسپانس چې دی شو کوي څه ته، دغې چینجز ته. نو بیهیویر اینډ سټیمولای چې دا د دې یو بل سره تعلق چې دی هغه څنګه دی. نو په دې کې یو د بیهیویر ډیفینیشن موږ داسې کړلی چې ابیلیټي اف ان ارګانیزم ټو ریسپانس اګینست سرټن سټیمولای. د لیوینګ ارګانیزم هغه صلاحیت، هغه قابلیت چې په ده کې دا قابلیت دي چې د یو سټیمولای د یو چینجز، هغه چینجز که فرض که انټرنلی یا چینجز که فرض که ایکسټرنلی هغې خلاف څه ایکشن چې دی شو کوي، نو دې صلاحیت ته د ایبیلیټي ته ویلی کېږي بیهیویر. اوس یو سړی دی هغه سینس چې دی کار نه کوي، د سټیمولس چې دی هغه نشي سینس کولی، نو په ده کې دا ایبیلیټي نشته چې د دغې چینجز خلاف چې دی څه کار وکړي، نو دغه ته بیا موږ بیهیویر چې دی نه وایو. د دې اګزامپل ما لیکلي که فرض که ګروت اف پلانټ، یو پلانټ دی هغه ګروت کوي. که فرض که په دې کې نورپرس ګل دی زموږ سره چې کوم چې د نوري نورپرسه ګل هغه ځای ته چې دی مخامخ کېږي، نو دا زموږ سره څه دی، دا زموږ سره بیهیویر دی. ټریټري ډیپینډس، که زموږ سره لاین دی یا زموږ سره بل ارګانیزم دی، دوی به ځنګل کې یا به غر کې په یو ځای کې دوی اوسېږي، د دغه ځای ډیپینډس کوي، یا انسان د خپل کور حفاظت کوي، نو دا هم د بیهیویر څه دی، د بیهیویر اګزامپل دی. د هغې نه علاوه کورټشپ او میټینګ، په بډس کې زموږ سره کوم میټینګ کېږي، د دواړو د مینینګ چې دی یو شان دی. د هغې نه علاوه په ممرس کې کېږي، دا هم زموږ سره چې دی بیهیویر دی، دا بیهیویر اګزامپل دي. بیا بل قسم ډیفینیشن دا لیکلی چې پرسن، انیمل، پلانټ اور any organism does after being stimulated is a part of its behavior. بیهیویر موږ دې ته وایو یو انیمل دی، پلانټ دی یا یو سړی دی، دوی ته سټیمولس راغی، دوی ته چینجز راغی. د دې چینجز نه بعد دوی چې کوم څیز شو کوي، کوم عادت چې دوی شو کوي، هیبټ چې کوم شو کوي د دغې سټیمولس ختمولو لپاره، نو دغې ته موږ وایو بیهیویر. سټیمولس must be sense. خو چل پکې دا دی چې تو څه ریسپانس چې دی شو کوي د سټیمولس خلاف، نو په دې کې صحیح خبره دا ده، شرط پکې دا دی چې دغه سټیمولس چې دی دا به تو سینس کوې. ستا په جسم کې به دا صلاحیت وي، که فرض که هغه موږ د نیورانو خبره کوو یا زموږ سره بل څه خبرې، چې دا سټیمولس چې دی دا کیپچر کوي. د هغې نه علاوه ستا سپاینل کارډ یا ستا چې کوم برین دي د هغې فیصله کولی شي، دا پروسس کولی شي، او د هغې نه علاوه انټرپریټډ او د دغې څیز تشریح کولی شي. تشریح مطلب دا دی چې تا سینس کو، ستا دماغ ته لاړ، ستا دماغ د دغې خلاف چې دی ډیسیژن واغست، نو دا زموږ سره انټرپریټډ دی. چې دا درې خبرې پکې وي، نو د سټیمولس خلاف به تو ایکشن شو کوې، او چې کله ته ایکشن شو کړو نو دا زموږ سره بیهیویر دی. بیهیویر موږ دا وایي چې یو سټیمولس راغی، په لیوینګ ارګانیزم کې دا صلاحیت دی د دغه سټیمولس خلاف څه کردار وکړو، نو دغې ته موږ وایو بیهیویر. دا کوم اګزامپل چې دي دا په پیچوټري ګلینډ کې د دې خیالات راځي، او کوم انسان چې دی د دې خلاف ایکشن چې دی هغه شو کوي. او د هغې نه علاوه ما بله خبره ما دا وکړه چې یو سټیمولس راغی، او دغه سټیمولس نه بعد چې د لیوینګ ارګانیزم کوم کار کوي، دا زموږ سره بیهیویر دی. خو شرط پکې درې خبرې پکې شرط دي چې دا به سینس کوي، دې لپاره به ډیسیژن اخلي، او د دې تشریح به کوي، دې ته به ریسپانس شو کوي. چې دا درې خبرې به کړي، نو دغې ته موږ وایو بیهیویر. نو دا صرف دا و چې بیهیویر اینډ سټیمولای، چې بیهیویر نیچر چې دی هغه څنګه دی. بیا به دې کې دوه پارټس نور دي، او انشاءالله تاسو ته بل لیکچر کې کوم.